الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه ډیرو قدرمنو کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د اسلامی ثقافت د درسونو په لړۍ کې به دلته په نننی درس کې منګه د اسلام د ټولنیز نظام په درسونو باندې پیل کوو. د دې سمستر د پاره منګه همدغه شپاړس درس لرو. اسلامی ثقافت په حقیقت کې د اسلام درست پوهاوی مسلمانانو ته ورخی. اسلامی ثقافت په ذریعہ باندې مسلمانان د دین سره آشنا کیږي او د اسلام د دین ارزښت او اهمیت پیژني. الحمدلله د لوړو زده کړو د وزارت د نصاب په چوکاټ کې اسلامی ثقافت په رسمي توګه منظور شوی او په هر سمستر کې یو مضمون لوستل کیږي. په دغه سمستر کې د اسلام د ټولنیز نظام په اړه باندې بحث کوو او په دې اړه باندې د اسلام د ټولنیز نظام درسونه اخلو. د اسلام دین دا د ژوندانه یو مکمل بشپړ نظام دی او د انسان لپاره د ژوندانه په هر اړخ کې ځانګړي لارښوونې لري. کچیرې یو انسان ځان مسلمان ګڼي نو په کار دا دی چې د اسلام په چوکاټ کې ژوند ترسره کړي. د اسلام په چوکاټ کې د ژوند تر سره کولو غوښتنه دا ده چې باید په اسلام باندې پوره پوهه ولري، ځکه چې په کم څه باندې پوهه نه وي نو هغه په عمل کې څه وخت نشي راتللی. ډېر وخت کې د مسلمانانو د خویدو او د اسلامي عقیدې نه د انحراف لامل دا وي چې په اسلام باندې پوهه نه وي. ډېر خلک چې لوړې زده کړې ولري ځان مسلمانان هم ګڼي، دا چې د اسلام پړه په هاوی نه لري، اسلام نه پیژني، د اسلام خوبایي ورته معلومه نه ده، نو ډیر ځل د اسلام نه ګرځي او د نورو نظریاتو او د نورو افکارو د تاثیر لاندې راځي. د اسلام غوښتنه دا ده چې یو څوک د مسلمان په توګه ژوند ترسره کوي، په کار دا ده چې اسلام په صحیح معنی باندې وپیژني. کله چې یو څوک اسلام په صحیح معنی باندې وپیژني او په زړه کې ځای ورکړي، هیڅ وخت کې پاغه باندې منفی افکار او نظریات اغیز نشي کولای. کله چې د انسان ذهن خالی وي، الله ونه پیژني، د الله تعالی جل جلاله د قدرتونو په اړه باندې فکر نه کوي، د اسلام دین ونه پیژني، نو ډیر ځل د مسلمانانو افعال او د مسلمانانو کردار یا د یو داسې چا عمل چې هغه شاید په اسلام باندې پوهه ولري خو هغه د اسلام نه خلاف عمل تر سره کوي، هغه ډیر ځل د خلکو لپاره نمونه ګرځيږي، فکر کوي چې اسلام گویا د دې سړي عمل دی. یوازې هغه څوک زموږ د ساسو لپاره د اسلام نمونه کیدی شي کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې وو. په خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ لپاره د ژوند عملی نمونه ده. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم موږ ته دین په عمل کې راخودلې دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دنیا کې د انسان په توګه ژوند تر سره کړی دی. هغه خوراک کاوه، څښاک کاوه او همدارنګه بازار کې ګرځېده، تجارت یې کاوه او د انسان په توګه ودونه یې کړي وه، د میرمنو سره تعامل، په ګاونډ کې اوسېده د ګاونډیانو سره تعامل، په بازار کې تعامل، په سیاست او د نظام په چلولو کې تعامل، د خلکو سره په ټولنیز ژوند کې تعامل، داغه اخلاق، داغه سلوک، دا زموږ لپاره بهترینه نمونه ده. قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي چې ولکم فی رسول الله اسوة حسنة، ستاسو لپاره د الله تعالی په رسول کې داغه په ژوند کې اسوة حسنة ده، بهترینه نمونه ده. نو یوازې رسول الله صلی الله علیه وسلم د چې باید هغه په اقتدا وشي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق او تعامل او ټولنیز ژوند او داغه د ژوند ټول کلنلارې هغه به تعقیب شي
او دغه ژوند پسې خپل ځان باید وتړل شي، ځکه یوازې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زندگی ده چې هغه د هر ډول عیب څخه خالی ده. نو هر انسان چې دی هغه د عیب نه ډک دی، یوازې رسول الله صلی الله علیه وسلم او نور پیغمبران دي چې هغه د هر ډول عیب څخه پاک دي او هغه معصوم دي او هیڅ ور ډول ګناه ور څخه نه صادریږي. نور هر انسان چې دی هغه د خطا سره مخ دی. البته یعنی نور انسانان چې دی هغه د یو نمونې په توګه باندې څوک نشي ټاکلی چې ګویا دا د اسلام نمونه ده. نو معنا دا شوه چې اسلام دین چې دی دا په حقیقت کې د ژوندانه یو بشپړ نظام دی چې د دې عملی نمونه رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. نو راځو دې خبرې ته چې د مسلمان په حیث باندې په کار دادا چې یو څوک په دې باندې پوه چې اسلام څه شی دی، یو څوک چې په کوم مسلک کې دی باید هماغه د مسلک مطابق د اسلام په ټولو احکامو باندې خپل ځان پوه کړي. که یو څوک په بانک کې کار کوي، که یو څوک په سیاسي چارو کې کار کوي، که یو څوک په بازار کې کار کوي، او یو څوک مثلا په عملی ژوند کې په ټولنیز ژوند کې د میړه په توګه ژوند تیروي، یو څوک د میرمن په توګه ژوند تیروي، یو څوک د پلار په توګه ژوند تیروي، یو څوک د اولاد په توګه ژوند تیروي، نو په کار داره چې د ژوند ټولو دغه لارښوونو څخه باید خپل ځان خبر کړي کومې چې اسلام مونږ ته کړی دی. نو د دې لپاره د اسلامي ثقافت درسونه هم دي، او په دغه مضمون کې چې د اسلام ټولنیز نظام دی د همدغو موضوعاتو نه بحث کیږي. چې په لومړی درس کې به مونږه ان شاء الله د اسلام پرانا کې د ټولنیز نظام تعریف کوو چې ټولنیز نظام څه ته ویل کیږي. د اسلام د ټولنیز نظام اساسات او بنسټونه دي، او د اسلام د ټولنیز نظام ځانګړتیاوې دي. دا به په لومړی درس کې ان شاء الله مونږه درس کوو. دوهم درس دی د اسلام د ټولنیز نظام اهداف دي. د اسلام پرانا کې د مسلمانې ټولنې جوړښت، د اسلام پرانا کې د مسلمان فرد جوړښت، او دغه فرد په څنګه جوړي هغه د ایمان او عقیدې په بنیاد باندې، او د اخلاق او آداب په بنیاد باندې، او دریم د مسلمانې کورنۍ جوړښت دی. دا هم د اسلام پرانا کې چې څنګه مونږ کولای شو چې مسلمانه کورنۍ منځته راوړو. اول به مسلمانه کورنۍ پیژنو چې مسلمانه کورنۍ وای چاته، او بلدارې د مسلمانې کورنۍ د جوړښت اهمیت او ضرورت باندې به خبره کوو. په دریم درس کې به د شرعي نکاح په مقدماتو باندې غږیږو، ولې چې د یو کورنۍ د پاره د جوړښت اساس او بنیاد چې دی دا په نکاح باندې کې خدل کیږي. نو موږ سلسله په سلسله باندې د غلړې مخ په وړاندې باندې وړو. یعنی د اسلام د اهداف نه یو لوی هدف او مقصد د یو مسلمانې کورنۍ جوړښت دی. اوس مسلمانه کورنۍ څنګه جوړیږي؟ د دې اساس او بنیاد چې دی هغه په نکاح باندې کې خدل کیږي. یو مسلمان باید په دې ټولو احکامو نظام پوی کی چې نکاح وایس شتا، او د نکاح نه مخکې کومې چارې ترسره کیږي. نو اسلام د دې لپاره چې نکاح یو مهم عمل دی، یو مهم کار دی، دلته د دوو انسانانو ترمنځ یو دایمي ژوند منځ راځي، نو په دې اساس باندې دا باید په صحیح توګه ترسره شي. نو اسلام د کورنۍ د جوړښت لپاره د نکاح رتړو نه مخکې دوه چارې لازمي وګرځولې، یو انتخاب دی او بل خطبه. میړه به څنګه انتخابیږي، همدارنګه میرمن به څنګه انتخابیږي، کوم مواصفات باید په نظر کې ونیول شي، دا په دریم درس کې ان شاء الله مونږه اخلو. په څلورم درس کې به مونږه د نکاح په تعریف باندې غږیږو چې نکاح وایز شته، او د اسلام په دین کې د نکاح ارزښت څومره دی، او د نکاح ارکان کوم دي، او همدارنګه د نکاح شرایط کوم دي، او هغه په تفصیل سره ان شاء الله مونږ تاسو بیانو، او د نکاح په آداب به په څلورم درس کې غږیږو. پنځم درس کې به د نکاح په محرماتو باندې غږیږو، ځکه چې مسلمان چې کله هم یو کورنۍ جوړي باید په هغو لارښوونو سره جوړ کړي کومې لارښوونې چې اسلام ورته کړي دي. د دې وجنه د ځینې حکمتونو پر اساس باندې د ځینې مېرمنو سره د اسلام په دین کې د اسلام په قوانینو کې نکاح کول حرام ګرځول شوی دی. هغه باید مسلمانو پیژني چې د چا سره نکاح کېدی شي او د چا سره نکاح نشي کېدلی، او دغه محرمات په څو ډول دي. دغه محرمات دوه ډول دي، یو دایمي محرمات دي چې په هیڅ وخت کې سره نکاح نشي کېدلی، او بل موقتی دي چې په تفصیل سره به ان شاء الله په خپل وخت باندې ولولو. همدارنګه د دایمي د حرمت د دایمي د نکاح د دایمي حرمت په اساس او اسباب باندې بغږیږو، او په لنډ ډول به د افغانستان کې چې کومې مروجه نکاحګانې دي په دې باندې بلند نظر اچو.
شپګم در چې د نکاح په آثارو باندې غږیږو چې کله د نکاح تړون منځته راشي نو د دین وروسته د ښځې او د میړه په منځ کې یو قانوني ژوند پیل کیږي. د دغې قانوني ژوند د پیل کېدو دپاره په کار دا ده چې هر یو خپل حدود پیژني او هر یو خپل حقوق پیژني. هر کله چې میړه او ښځه په یو کورنۍ کې خپل حدود پیژني او همدارنګه خپل حقوق پیژني نو په ډېر اسانۍ سره د دواړو منځ کې بیا ژوند ترسره کیدی شي. همدارنګه د کورنۍ نور کوم غړي چې دي هغه هم باید د خپل حدود او خپل حقوق پیژني. نو په دې درس کې به د زوجانو په حقوقو باندې خبره کوو چې لومړی به د میرمن حقوقو باندې خبره کوو چې په هغې کې هم د هغې مادي حقوق دي او بلې معنوي حقوق دي. او همدارنګه د میړه په حقوقو باندې به خبره کوو او د هغو حقوقو په اړه به خبره کوو کوم چې د میړه او د میرمن ترمنځ مشترک دي. د مور پلار حقوقو په دې کې بیانو په لنډه توګه باندې، همدارنګه د اولاد حقوق او د کورنۍ آداب چې کله یو څوک په یو کورنۍ کې اوسیږي باید کوم آداب په نظر کې ونیسي تر څو ښه ژوند ترسره کړي. په اووم درس کې به د نکاح په انحلال باندې غږیږو. کله چې هم د میړه او د ښځې ترمنځ ژوند پس او د اسلام په اصولو کې نشي ترسره کېدلې، ممکن نه وي، دواړو ترمنځ تل شخړې جنګونه وي او دا کو د دواړو منځ کې یو ډول د په اصطلاح د ناراحتۍ لامل ګرځېدلی وي، نو په کار دا ده چې د دواړو منځ کې دغه نکاح منحل شي. نو د انحلال دپاره اسلام لاره پرېښې ده، ولو که د نکاح انحلال او چې هغه یو ذریعه طلاق هم دی دا په اسلامي شریعت کې بد ګڼل شوی دی او ناوړه عمل ګڼل شوی دی، مردود ګڼل شوی دی، خنده ګڼل شوی، خو دا یو په اصطلاح یو ضرورت دی، انساني ضرورت دی، انساني د فاميلي ضرورت دی. نو د دې وجنه اسلام دې ته اجازه ورکړې ده چې په خپل ځکه بدن سره ان شاء الله په تفصیل باندې پیو غږیږو. د انحلال مخنیوي لارې چارې کومې دي؟ مخکې له دې نه چې یو طلاق واقع شي، مخکې له دې نه چې د ښځې او د مېړه په منځ کې بیلتون منځ ته راشي، نو په کار داره چې د هغې مخه ونیول شي. هغه کومې لارې چارې چې په کار باندې واچول شي تر څو د ښځو د میړه په منځ کې د نکاح انحلال منځته رانه شي په خپل ځای به ان شاء الله ولولو. همدارنګه د نکاح د انحلال چې کوم اسباب دي چې په هغې کې یو طلاق دی، یو سبب هم طلاق دی. طلاق څه ته ویل کیږي؟ طلاق ولې روا ګرځول شوی دی؟ طلاق په کوم الفاظو باندې منځته راځي او طلاق په څو ډوله ویشل کیږي او په اووم درس کې اخلو. په اتم درس کې به د نکاح د انحلال په اسبابو کې په خلع باندې غږیږو چې خلع څه ته ویل کیږي، څنګه یو ښځه کولی شي د خپل میړه نه بیلتون لاسته راوړي ورنه جدا شي، او همدارنګه تفریق قضایی کوم چې د قضا او د محکمې له لارې نه د ښځې او د میړه په منځ کې بیلتون منځته راځي هغه په کومې طریقې سره تللی شي. او همدارنګه یو سبب هم هغه ارتداد دی چې کله میړه یا ښځه مرتد شي د اسلام له دایرې څخه خارج شي. او په نهم درس کې به د همدغو د نکاح په انحلال په اسبابو کې په لعان باندې غږیږو چې لعان څه ته ویل کیږي او د لعان په ذریعه باندې څنګه د ښځې او د میړه په منځ کې بیلتون راځي. او بل ایله ده چې یو څوک د ښځې نه د جداوالي یا د بیلوالي یا د لریوالي دپاره قسم کوي د دې د دواړو منځ کې په دې سره څنګه بیلتون منځته راځي. او همدارنګه زهار دی کله چې هم یو سړی د خپلې ښځې په اړه باندې په اصطلاح مشابهت کوي او د نورو میرمنو سره او جدا مستقل درس دی ان شاء الله هغه په هم درس کې اخلو. په لسم درس کې به د کورنۍ چې کومې شخړې دي څنګه شخړې منځته راځي، د دې اسباب کوم دي، د دې لارې چارې کومې دي، او په اسلامي شریعت کې د هغې دپاره د حل لارې کومې دي. یعنی ډېر ځل د میړه او د ښځې په منځ کې جګړه منځته راځي، اختلاف منځته راځي، یا یو خاوند د خپل میرمن په وړاندې د خشونت نه کار اخلي یا میرمن بد اخلاقه ده، اوس د دې مخنیوي په کوم طریقې سره کېدای شي. اسلام کې د هغې دپاره د حل لاره څه ده؟ په دې به غږیږو چې دا ستونزې مشکلات زموږ په ټولنه کې ډېرې زیاتې دي. همدارنګه یو ډېره زیاته مهمه او ډېره با ارزښته مهمه موضوع چې نن سبا ډېر مسلمانان په دې اړه باندې پوښتنې کوي او د شکوک او شبهاتو سره مخ دي، هغه دا ده چې د نسل تحدید په اسلامي شریعت کې جواز لري که نه لري چې یو څوک د کورنۍ تنظیم وکړي او یا د نسل تحدید وکړي چې اولادونه بند کړي. د دې اسلامي شرعي لاره څه ده او طریقې څه ده او په دې کې د اسلامي شریعت حکم څه شی دی؟ په یو لسم درس کې به ټولنیزې اړیکې او آداب باندې غږیږو چې څنګه د افرادو په منځ کې خپل منځي اړیکې په صحیح توګه ترسره شي.
څنګه د فرد اړیکه د ټولنې سره اوسېږي؟ ټولنه باید د فرد په اړه باندې کوم تصامیم ولري، د هغې دپاره کوم سهولتونه ایجاد کړي؟ همدارنګه د فرد اړیکه د خپلو خپلوانو سره، د خپلوالۍ پالل او د هغې طریقې اسباب، هغه په کوم طریقې سره باید په خپلو منځونو کې مینه ولري، محبت ولري، تګ او راتګ ولري؟ اسلامي شریعت غوښتنه داسې په دې اړه څه ده؟ همدارنګه د ګاونډیانو سره او د همسایګانو سره د سلوک چې کوم شرعي حکم دی او کومه شرعي طریقه ده، په دې درس کې به ان شاء الله موږ تاسو ولولو. او همدارنګه د فرد اړیکه د ټولنې د عام وګړو سره، چې په څوک په ټولنه کې اوسېږي، باید کوم آداب په نظر کې ونیسي؟ په دولسم درس کې به د چاپریال ساتنې په اړه باندې خبره کوو، چې چونکه چاپریال ساتنه دا د هر مسلمان فرد وظیفه ده، دنده ده، مسؤلیت دی، اسلامی شریعت په دې اړه باندې څه حکم لري؟ په دې موضوع به ان شاء الله په دولسم درس کې غږیږو. د چاپریال څه ته ویل کیږي، چاپریال ساتنې شرعي دلایل څه دي، د چاپریال د جوړښت اسباب او وسایل څه دي، د چاپریال ساتنې په اړه کوم شرعي منهج دی او طریقه ده، همدارنګه په اسلامي شریعت کې د چاپریال ساتنې چې کوم شرعي قواعد دي او قاعدې دي، هغه اسلام ټاکلي دي، په دې درس کې به ان شاء الله اخلو. په دولسم درس کې به د ټولنې په اصلاح کې د فرد رول او مسؤلیتونه، چونکې ټولنه دا هغه زیده چې په دې کې ټول انسانان اوسېږي، نو په کار داده چې په دې آداب باندې ځان پوه کړو. په زمونږ په ټولنه کې چې څومره مشکلات دي، ستونزې دي، ګډوډې دي، اختلافات دي، جنگونه دي، جګړې دي، بغض دي، حسد دي، کینې دي، دا ټول چې دي د دې وجه نه منځ راځي چې مسلمانان په ټولنیز ژوند په آداب نه پوهېږي. نو په دې درس کې به ان شاء الله موږ په دغه موضوعاتو باندې غږیږو. دا ډېر مهم موضوعات دي چې موږ د اسلام په رڼا کې وپیژنو او هغه په عمل کې پیاده شي. ټولنیز آداب دي، د انساني کرامت رعایتول دي، د معاشرت آداب دي، د خوراک او څښاک آداب دي، د لباس آداب دي، د سفر آداب دي. ان شاء الله دغه درسونه به په تفصیل سره خیر سره اخلو که ژوندونو او چې تاسو پیسې صحیح توګه باندې تعقیب کړئ. څوارلسم درس اخلاقي انحرافات او دغې د مخنیوي لارې چارې دي. په ټولنه کې موږ ګورو چې ډېرې ځوانان او زمونږ پیغلې هغه د انحراف لوري ته په ډېر په تیزۍ سره روان دي، او د فساد لوري ته روان دي، د بد اخلاقۍ لوري ته روان دي. او دا زمونږ ساسو ټولو شرعي او دینی او په اصطلاح ملي دنده ده چې باید دې مخه ونیسو، ځکه چې دا اخلاقي مفاسد او بد اخلاقي ډېر وخت کې د ټولنه کې د ګډوډۍ، د همدارنګه د غلا او همدارنګه د قتل او د نورو بدو عواقبو د نامنۍ لامل ګرځيږي. نو اسلام موږ ته خطر بیا راکول غواړي. نو موږ به د اسلام په رڼا کې په دغه موضوعاتو ان شاء الله غږیږو، چې اختلاط د ښځو د سړیو په منځ کې مفاسد کوم دي، فحشا او عریاني، همدارنګه نشه توکو استعمال، قمار او موسیقي، نڅا، ګډه، دا ځینې شان داسې چې اسلامي شریعت په رڼا کې به ان شاء الله موږ په دې باندې غږیږو، او دا به ان شاء الله په څوارلسم درس کې اخلو. پنځلسم درس چې دی هغه د معاصر وسایلو، انټرنیټ، ټولنیزې شبکې او همدارنګه تلویزیون او داسې نور کوم چې په اصطلاح د نشر وسایل دي، اسباب دي، او نن د هر ځوان او د هرې پیغلې او د هر کور د غړي په لاس کې دي. څنګه وکولی شو چې دې نه درست استفاده وکړو، صحیح استفاده وکړو، او د دې نه د ناوړې استفادې کوم اضرار دي؟ ان شاء الله په دې موضوع به په دې درس کې غږیږو. او شپاړسم درس په ان شاء الله موږ دغه ټول درسونو یو خلاصه، یو لنډیز به دې کې وړاندې کوو. همدارنګه دا به درسونه به ارزو، او شاید په دې درسونو په وړاندې کولو سره به کېدای شي د ورونو او د خویندو سره ځینې پوښتنې پیدا شوي وي. ان شاء الله د دغه درس کې به شاید ان شاء الله موږ آنلاین واخلو، او ممکن چې د ټلیفون شمیرې پکې ورکو، ځینې همدارنګه د واتس اپ دلارینا او اچ ال ام کوم چې د وزارت تحصیلات عالی چې کوم د درس پروسه ده، د دې لارینا به ان شاء الله دغه درسونه خبريږي. او هر چا سره په دې اړه باندې کوم سوال وي، پوښتنه وي، او همدارنګه د امتحان چې کومه طریقه ده، نو هغه به ان شاء الله په دغه اخرین درس کې ستاسو محترم مقام ته وړاندې کیږي. اوس راځم لومړنی درس ته. چې لومړی درس دی زمونږ د اسلام د ټولنیز نظام پیژندنه ده، چې اسلام ټولنیز نظام څه ته ویل کیږي. د اسلام د ټولنیز نظام پیژندنه او بنسټونه او اساسات. اسلام کې اسلام د ټولنیز نظام څه ډول تعریف کړی دی، او ټولنیز نظام وایي څه ته؟
ان شاء الله په دې درس کې به په دې موضوع باندې غږیږو. اوس مخکې له دې نه چې زه اصلي درس راشم په دې باندې خبره کوو چې چونکې انسان چې دی د مدني او تبه دی په ټولنه کې اوسیږي او د ټولنیز ژوند غوښتنه دا ده چې هلته یو څه ضوابط او قانون موجود وي تر څو د هغې په رڼا کې یو انسان ژوند ترسره کړي. ځکه که چیرې په یو ټولنه کې قوانین او ضوابط نه وي نو هغه ټولنه د ګډوډۍ سره مخامخ کیږي. د هغې ټولنې مثال داسې دی لکه یو ځنګل، لکه هلته چې ځناور او څاروي اوسیږي او په بل باندې حملې کوي، هلته کوم ضابطه، کوم قانون، کوم سیستم موجود نه وي چې هلته د ژوند په هغې سیستم باندې عیار شي. هر ټولنه دې ته اړتیا لري. هر څوک چې وي من حیث انسان په یو ټولنه کې ژوند کوي هغه قوانین په اصطلاح شرعي وي او که هغه په اصطلاح وضعي وي او که هغه په اصطلاح د انسانانو د خپل طرف نه جوړ شوي وي، خو انسانان کوشش کوي چې د دې په خاطر باندې چې په سکون او په اطمینان او په مینه محبت ژوند ترسره کړي نو په کار داره چې د خپل ژوند لپاره ځانګړي ضوابط او قوانین او اصول باید ولري. هیڅ وخت کې بې قانونه ژوند تېرول هغه د اطمینان او د سکون او د مینې د محبت باعث کیدای نه شي، هلکې ګډوډي او بې نظمي اوسیږي. نو که چیرې د ټولنې خلک د خپل ځان دپاره غوره قوانین وضع کړي نو هغه په حقیقت کې د ښه ژوند تضمین کوي. هلته به ښه ژوند منځته راځي، هلته به د مینې محبت په فضا کې ژوند منځته راځي، هلته به ایثار وي، هلته به قرباني وي، هلته به مینه وي، هلته به محبت وي، هلته به رحم وي، هلته به شفقت وي، او هلته به یو د بل متقابل احترام اوسیږي. او که چیرې هلته قوانین نه وي، ضوابط نه وي، نو هغه ټولنه کې هیڅ وخت کې په صحیح توګه ژوند نشي ترسره کېدلی. د اسلام د راتګ لوی هدف او لوی مقصد همدا و چې انسانان دپاره داسې قوانین وضع شي چې هغه په دې انسانیت په چوکاټ کې ژوند ترسره کړي، هلته انساني کرامت او عزت په نظر کې ونیول شي، هلته د نارینه قدر په خپل ځای او د ښځینه قدر په خپل ځای اوسیږي، هلته د مشرانو قدر په خپل ځای او د کشرانو قدر په خپل ځای اوسیږي. نو اسلام موږ دپاره داسې قوانین وضع کړي دي چې په هر ځای او په هر وخت کې هغه د تطبیق وړ دي، د یو ځانګړي قوم، رنګ، ژبې او جغرافیې موقعیت پورې محدود نه دي. معنا دا شوه چې که چیرې انسانان د خپل ځان دپاره او د ټولنې دپاره یو قانون جوړوي نو کیدای شي هغه قوانین او ضوابط به هغه ټولنې یا هغه قوم، هغه ژبې، خلکو پورې مربوط شي. اما اسلام دین چې دی، چونکې د نړیوال دین دی او د ټولو انسانانو دپاره راغلی دی، او دلته ژبه، دلته قوم، دلته جغرافي موقعیت، دلته رنګ تاشه په نظر کې نه نیول کېږي، نو قوانین چې کوم دی عام دي، د هر چا دپاره دي، په هر وخت کې تطبیق وړ دي. یعنی که د کوم وخت نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی د قیامت ورځ پر څومره انسانان راځي، د ټولو دپاره دا قابل د تطبیق دی او په هر وخت کې د هغې دپاره خپل دغه لري د مشکلاتو د حل لارې چارې لري. نو که چیرې انسانان دغه قوانین اومني، قبولي کی، په خپل ژوند کې تطبیق کی، نو د امن او د سکون او د احساس او د اطمینان احساس کولای شي. ولې چې دغه اصول په حقیقت کې د الهي اصول څخه او د وحي څخه سرچینه اخلي. نو چونکه الله جل جلاله انسان مخلوق پیدا کړی دی او الله تعالی دی چې د خپل مخلوقاتو د خژوند تضمین لپاره ځانګړي قوانین وضع کړي. انسانان نشي کولای چې داسې قوانین وضع کړي چې هغه د هر وخت لپاره او د هر چا لپاره او په هر ځای کې هغه قابل د تطبیق وي. نو یوازینی دین د اسلام دی چې هغه د ټولو انسانانو لپاره راغلی دی او د هر چا مشکلات په نظر کې نیولی دي. نو اسلام چې دی هغه ټول انسانان په واقع د باندې راټولوي او هر ډول تبعیض او تعصب لمنځه وړي. اوس راځو دې ته چې ټولنیز نظام وایي څه ته، په خپله د ټولنیز نظام تعریف څه شی دی. اول راځو د ټولنیز نظام تعریف کوو، د هغې نه وروسته بیا د ټولنیز نظام د اسلام په رڼا کې پیژنو. د ټولنیز نظام تعریف څه شی دی؟ ټولنیز نظام د هغو قوانینو او قواعدو مجموعه ده چې ټولنه ورته غاړه ږدي او د همدغو قوانینو په رڼا کې ژوند ترسره کوي. قوانین وضع کیږي او هغه قوانین مني او دغه پرانا کې جون تر سره کوي او د بل سره ټولنیز اړیکې ساتي. د ټولن پهن په هن یو عالم وای اجتماعي نظام له هغو قواعد او اساسات او بنسټونو څخه عبارت دی چې د ټولنې د افرادو ترمنځ روابط رامنځته کوي او د هغوی ترمنځ اړیکو د ټینګښت لامل ګرځي. یعنی معنا دا شو چې دا یو څه قواعد دي
او یو څه اصول دي، یو څه رواجونه دي چې هغه انسانان د خپل ځان د پاره وزه کوي ترڅو د هغې په رڼا کې ژوند ترسره کړي او د ګډوډۍ او همدارنګه د بې نظمۍ مخه پې ونیسي. دکتور عبدالکریم زیدان همدې خبرې ته اشاره کړې ده، هغه و چې ټولنیز نظام له هغو اساساتو او افکارو څخه عبارت ده چې د یوې ټولنې افراد یې منځته راوړي او پر اساس یې ژوند ترسره کوي. یعنې معنا دا شوه چې ټولنیز نظام چې دا د قواعدو او د اصولو او د قوانینو مجموعه ده، دا هغه مجموعه ده چې انسانان د خپل ژوند لپاره وزه کوي ترڅو د هغې په رڼا کې د خپل ژوند ترسره کړي او د بل سره د هغې په رڼا کې اړیکې ولري. اوس راځو د اسلام په رڼا کې پې خبره کوو. د اسلام په رڼا کې د ټولنیز نظام تعریف کوو چې د اسلام په رڼا کې ټولنیز نظام څه ته ویل کیږي. اما خبره کومه چې مخکې ورته اشاره وشوله چې ټولنیز نظام په حقیقت کې دا د قواعدو او د قوانینو مجموعه ده. البته دغه قواعد او قوانین چې دي دا فرق کوي، هغه چې انسانانو منځ ته راوړي دي او هغه چې د الهي وحي څخه سرچینه اخلي. نو د اسلام قوانین چې دي هغه د اسلام د الهي وحي څخه سرچینه اخلي، هغه الله تعالی جل جلاله را لېږلې دي. الله تعالی جل جلاله انسان د دینه بیغمه کړی دی چې هغه د پاره حال زلو کې فکر وکړي، نظر واچي ترڅو د انسانان د پاره د ګډ ژوند په خاطر باندې اصول وضع کړي. الله تعالی جل جلاله انسان پیدا کړی دی او الله تعالی جل جلاله د انسانان د پاره د صحیح ژوند اصول وضع کړي، د هغه د پاره قوانین وضع کړي. عموما ټولنه چې دا د پنځو شیانو څخه جوړه شوې ده چې یو انسان دی چې په ټولنه کې ژوند کوي، ټولنیزې اړیکې د انسانانو په منځ کې، ګډ مصالح چې انسانان په خپل منځ کې لري او مشترک اهداف دي او همدارنګه قوانین او رواجونه دي چې هغې په رڼا کې انسانان ژوند تېروي. نو ټولنه چې ده عموما د دغه پنځو شیانو څخه جوړه شوې ده. نو د اسلامي شریعت په اصطلاح کې ټولنیز نظام د هغو شرعي اصول او قوانینو مجموعه ده. د شرعي اصول او قوانینو مجموعه ده، یعنی معنا داره چې دا قوانین او اصول شریعت وضع کړی دي، د الهي وحي څخه سرچینه اخلي چې اسلام د یوې ټولنې د ټولنیز ژوند لپاره وضع کړی دي او پر اساس یې د دوی ترمنځ اړیکې ټینګوي. معنا دا شوه چې اسلام د انسانانو د ګډ ژوند د تیرولو لپاره قوانین وضع کړي دي چې همدغه قوانینو ته د اسلام ټولنیز نظام ویل کیږي. اوس راځو یو بلې مهمې موضوع ته چې په همدې درس کې به انشاءالله اخلو، هغه دا چې د اسلام پر د اسلام د ټولنیز نظام اساسات کوم دي. د ټولنیز نظام اساسات، اساسات، بنیادونه او قواعد. د اسلام ټولنیز نظام چې دی عموما په درې اصول باندې ولاړ دی. اول چې دی اسلامي عقیده ده. اسلام چې دی د انسانانو د ګډ ژوند د صحیح تیرولو په خاطر باندې او د ښه ژوند د تیرولو په خاطر باندې اول چې دی اساس عقیده یې ښی ده، او دویم بنیاد چې دی هغه تقوا ده، او دریم چې دی هغه اجتماعي عدالت دی. دا درې اصول دي چې په دې باندې د اسلام ټولنیز نظام ولاړ دی. اسلام ولی د انسانانو د ټولنیز ژوند بنیاد په اسلامي عقیده باندې ایښی ده، ولی دا یو سوالیه ده، دا یو پوښتنه ده چې باید تاسو نه مطرح شي، تاسو نه باید په دې اړه پوښتنه وشي چې ولی دا کار شوی دی. خو دا چې اوس مونږ د تاسو سره مستقیم دغه نه لرو، شاید تاسو باید ماته د دې خبرې جواب راکړی وی، باید تاسو سره د دې خبرې جواب پیدا شي، زه به درته د هغې خلاصه ووایم. اسلام چې دی د انسانانو د ټولنیز نظام اساس په اسلامي عقیده د دې لپاره ایښی دی چې انسانان له یوې عقیدې پرته په نور څه نشي راټولېدلی تر څو ګډ ژوند د یو بدن د غړو په څیر ترسره کړي. معنا دا شوه چې یوازینی شی چې انسانان پرې راټولېږي، انسانان پرې راجمع کیږي، هغه عقیده ده. نور په هیڅ شي باندې انسانان راجمع کیدی نشي. ولې؟ ځکه چې که موږ ووایو چې یاره موږ یو ډول انسانان په یو ځای کې راجمع کوو، دا ټول انسانان په یو موقعیت کې راجمع کیدی نشي، په یو جغرافي موقعیت کې نه جمع کیږي. خامخا به انسانان په ځمکه کې په مختلفو ابعادو کې اوسیږي، په مختلفو ځایونو کې به اوسیږي، په مختلفو موقعیتونو کې به اوسیږي، نو دا په یو ځای کې راجمع کیدی نشي. موږ به وایو چې یاره دا پلانکي خلک د یو جغرافي موقعیت خاوندان دي، نو دا سره ورونه دي او دا نور چې دي د دوی هیڅ هم نه کیږي.
نو هغه څه چې انسانان پر راټولېږي هغه عقیده ده. نو که کله چې هم په عقیده باندې انسانان راټول شو، نو هغه بیلته نو جنس او قبیله او نسب او دا نور شیان چې دي هغه هیڅ وخت کې انسانان سره را جمع کولی نشي. دلته دا خبره بیخي له منځه ځي. نو ټول انسانان د نړۍ په مخ باندې درونو په څیر باندې را جمع کیږي، درونو په څیر باندې په دغه کې په نړۍ کې ژوند ترسره کوي. اسلامی عقیده انسانان د ایمان په مزي باندې تړي. دلته ټول نسبتونه د منځه وړي، جغرافي نسبت ته منځه وړي، د ژبې نسبت ته منځه وړي، همدارنګه د رنګ نسبت ته منځه وړي، د کار نسبت ته منځه وړي، د جنس نسبت ته منځه وړي چې د خزینه ده او د نارینه ده او د یو جنس ته او د بل جنس ته. او ښځې د راپازګي په د خپل حقوق وختونه دي کې، او سړی راپازګي د خپل حقوق وختونه دي کې، او ماشومان د راپازګي د خپل حقوق وختونه دي کې. دا ټول حقوق چې د اسلام په نظر کې نیولې دي. نو ځکه الله تعالی قرآن کریم کې اعلان کړی چې انما المؤمنون اخوه، مؤمنان سره ورونه دي. نو هغه د نړۍ په هر ګوټ کې اوسېږي او په هر ژبه خبرې کوي او د هر رنگ څښتن دی، که هغه تور دی، که سپین دی، که جګ دی، که لوړ دی او که ټیټ دی، همدارنګه که هر ژبه غږیږي. نو دا تفاوت اسلام چې دی د منځه وړی دی، دی ختم کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په اخرنی خطبه کې چې کله صحابه کرامو ته وړاندې کوله، نو هغه د دې خبرې اعلان وکړ چې الا خبردار، لا فضل اذ فضیلت نشته لعربی علی عجمی. د عربی د عرب د پاره په عجم باندې، د عجم د پاره په عرب باندې، په سپین ته په تور باندې، تور ته په سپین باندې، دا د رنگ، د ژبې، د قوم، د قبیلې، د نسب، دا ارزښتونه اسلام له پامه وغورځول، دغه اړیکې له پامه وغورځولې، بلکې انسانان په یو مدې سره وتړل چې هغه د ایمان مزې دي. نو دلته هغه د تفاوت د منځه لاړو، ختم شو. البته د دې معنا دا نه ده چې اسلام دین داسې یو زبردست دین دی او داسې د قوت دین دی چې انسانان په زور باندې دي عقیده باندې راوړل غواړي، بلکې الله تعالی جل جلاله د دې واک او د دې اختیار په خپل انسان ته ورکړی دی. الله تعالی فرمایي چې قد تبین الرشد من الغی، هدایت د بلارې څخه روخانه شوی دی. لا اکراه فی الدین، په دین کې اکراه نشته. داسې نشته چې یو څوک په زور باندې راونیسي او ورته ووایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه ووایي چې ته په دې دغه کې ورداخل شي، په دې ډله کې داخل شي. نه، اسلام دا کار کله هم نه کوي، بلکې اسلام چې انسان ته واک ورکړی دی. الله تعالی فرمایي وهدیناه النجدین، موږ ته دا دوه لارې ورته روخانه کړي. نو که دا لارې انتخابوي او که هغه لارې انتخابوي. البته د اسلامي عقیدې د درلودلو ګټه دا ده چې دلته تعصب د منځه وړي، تعصبات ته منځه وړي. تعصب څه ته ویل کیږي؟ تعصب دې ته ویل کیږي چې په حق او په باطل کې انسان چې دی د بل مرسته وکړي، چې هغه سبب قبیلوي، نسبي، جغرافي موقعیت وي، ژبه وي، ډله وي، تنظیم وي او داسې نور څه وي، دې ته تعصب ویل کیږي. چې یو څوک ستا د ډلې نه دی، څوک ستا د ژبه خبرې کوي، څوک ستا د قوم او د قبیلې نه دی، هغه په باطل ولاړ دی او ته په باطل کې سره ودرېږي. د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو د خپل ورور مرسته وکړئ چې هغه ظالم دی او که مظلوم دی. صحابه کرام پوښتنه وکړه، اې د الله رسوله، مظلوم خو معلوم دی چې مرسته ورسره کیدی شي، د ظالم سره څنګه مرسته وکړو؟ هغه ویل ظالم سره مرسته دا ده چې د هغه لاسه ظلم نه ونیسه. نو اسلام دین چې دی هغه موږ ته د دې خبرې درس راکوي چې تاسو باید تعصب نه ځان وساتئ. تعصب دا ده چې په باطل کې د یو چا سره ودرېږي. یو څوک دی چې هغه ستا د رنګ مخالف دی، تور رنگ دی، سپین رنگ دی، ستا د ژبې په تو ستا په ژبه نه غږیږي، په نورو ژبو غږیږي، په روسي غږیږي، په امریکایي ژبه غږیږي، په انګریزي ژبه غږیږي، په بله ژبه غږیږي، په بله ژبه غږیږي، ستا ژبه نه غږیږي، رنگ ستا په څیر نه دی، ستا د قوم د قبیلې نه دی. خو لیکن هغه د تقوا څښتن دی، هغه د نیک عمل څښتن دی، هغه ته به ځان ته ډېر نږدې وګڼې په نسبت سره هغه چاته چې هغه ستا په ژبه غږیږي، ستا د قوم او د قبیلې نه دی، خو هغه په باطل باندې دی، هغه په ناروا باندې ولاړ دی، هغه ظالم دی، باید په هیڅ وخت کې ته د هغه سره ونه درېږي، هیڅ وخت کې د هغه نه باید دفاع ونه کړي. البته د خپل قوم او د خپلې قبیلې او د خپل نسب او د خپلې سیمې دپاره کار کول، خدمت کول، د هغه پالل، دا تعصب نه ګڼل کیږي.
دا عبادت ګڼل کېږي. اسلام موږ دې ته تشویق کړی یو د ټولو نه اول ستا دپاره حقدار هغه څوک دي چې هغه ستا سره په سیمه کې اوسیږي، چې هغه ستا خپلوان دي. او موږ تاسو په دې باندې پوهیږو چې د خپلو خپلوانو د نږدې خلکو سره تعلق درلودل دا ډیر زیات اجر لري، او د هغې سره احسان کول ډیر اجر لري په نسبت سره پردیو ته. نو اول په تا باندې دا حق لري. دویم شی چې همدغې موضوع ته نږدې خبره ده، هغه تقوا ده. د تقوا معنی دا ده چې د الله تعالی جل جلاله د ویرې نه ته یو عمل پرېږدې، عمل ته ورنږدې نه شي، هغه کار ترسره نه کړي. ولې چې کله چې هم الله تعالی جل جلاله ته د کوم عمل نه منع کړي، د هغې نه ځان وساتې، همدغې ته تقوا ویل کېږي. تقوا لغوي معنا ده پرهیز کول، ځان ساتل. نو په حق د تقوا معنا دا ده چې د هغو کارونو نه ځان ساتل، د کومو کارونو نه چې ته الله تعالی جل جلاله منع کړی. نو موږ ویلی چې د اسلام د اساساتو د بنیادونو څخه لومړی اساس چې دی هغه اسلامي عقیده ده، اسلامي عقیده. او دویم شی چې دی هغه تقوا شوه. تقوا ولې د ټولنیز نظام اساس او بنیاد وګڼلی شو؟ د دې وجه نه چې دلته په ټولنه کې کوم خلک اوسیږي، په ځای د دې باندې چې په پلرونو په نیکونو په نسب باندې افتخار وکړي، باید هغه نیک اعمال ترسره کړي. په نیکو اعمالو کې د بل نه مخکې شي، مخ وړاندې لاړ شي. د تقوا غوښتنه دا ده چې د نیکۍ په چارو کې د بل نه مخکې شي. الله تعالی قرآن کریم کې فرمایي: یا ایها الناس، اے خلکو، انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. اے خلکو، ما تاسو د یوې ښځې د سړي نه پیدا کړی یې، بیا مې تاسې قبیلې او قبونو ګرځولي یاستئ. دغه په قبیلو په نسبونو او په مختلفو څانګو باندې ویشل دا صرف د دې دپاره ده چې تاسې یو بل سره وپېژنئ، لتعارفوا. خو یاد ساتئ چې نسبونه هیڅ وخت کې هغه د تفوق، هغه د غوروالي، هغه د بهتروالي وسیله نه شي کېدی. د الله تعالی رسول صلی الله علیه وسلم به خپل قوم او قبیلې ته مخامخ کېده، او هر ته به بیل بیل نوم یادوه چې اے فلان، اے فلان، اے بی بی فاطمې، اے عباس، اے علی، اے فلان، عمل کوئ. نسب تاسو ته نجات نشي درکولی. دا واقع حدیثو کې ذکر شوی ده، چې کله هم فاطمه رضی الله تعالی عنها قبر ته کوزول کېده، نو ورته آواز وشو چې فاطمه قبر ته چا وویل چې قبره تاته د سردار دو جهان لور را روانه ده، د حسنین مور را روانه ده، د علی زوجه را روانه ده، دې سره ښه تعامل وکړه، دې سره د نرمۍ تعامل وکړه. ورته آواز وشو چې زه د نسبونو کور نه یم، زه د عمل کور یم. دا د دې دپاره نبی علیه السلام موږ ته ښودلی ده، دا خبره موږ ته ځکه بیان کړې ده، دا واقعیت موږ ته ځکه بیان شوي دي تر څو د دین عبرت واخلي چې یو څوک په ټولنه کې د دې لامل نه شي چې هغه د یو په ښه نسب خاوند دی، نو هغه د قلارې ناست دی او دا نور خلک به خدمت کوي. لکه په نورو مذاهبو کې، لکه په نورو قومونو کې، لکه په نورو قبلو کې چې هلته طبقه بندي ده، هلته طبقات دي. یو طبقه خاص هغه خلک دي چې باید خلک خدمت وکړي، او خلک یې باید عبادت وکړي. دا نور انسانان د هغوی بندگان دي، نور خدمت کوي، نور ذلیل دي. یوازې د احترام قابل یو خاصه طبقه ده. دا د دې لپاره چې دلته طبقه بندي د منځه لاړه شي، دلته انساني ژوند په متقابل احترام باندې ترسره شي. د دې وجه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر ځل په تواضع باندې امر کړی دی، او د کبر نه یې موږ منع کړی. کبر دا دی چې یو څوک ستانه په مرتبه کې، ستانه په قوم او قبیله کې، ستانه په اقتصادي وضع کې ټیټ دی، ضعیف دی، ته باید هغه سپک ونه ګڼې. دا کبر ګڼل شوی. او د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په کبرجن باندې د جنت بویم حرام دی. هغه څوک به جنت ته داخل نشي د چا په زړه کې چې د مثقال د ذرې په اندازه باندې کبر وي. ډیر وخت کې د قوم او قبیله د قبیلوي نسبتونه دا د تفوق باعث ګرځيږي چې زه خو د فلاني قوم نه یم، زه د پلانکي قوم نه یم، او زه باید په تا باندې اوچت اوسېږم، ته باید زما غلامي وکې، ته باید زما خدمت وکې. اسلام دا د منځه وړي دي. نو د دې وجه نه چې دغه موضوع بالکل په کامله معنا باندې د منځه لاړه شي، نو اسلام چې دی د تفوق او د غوروالي او د بهتروالي معیار چې دی تقوا وګرځوله، تر څو هر یو چې دی یو د بل نه مخکې شي د نیکو چارو په ترسره کولو کې. ځکه د تقوا غوښتنه هم دا ده.
تقوا غوښتنه دا ده چې ته د نورو سره احسان وکړې. د تقوا غوښتنه دا ده چې په عبادت کې د نورو نه مخکې شي. د تقوا غوښتنه دا ده چې ته د خلکو خدمت وکړې. د تقوا غوښتنه دا ده چې ته مور او پلار راضي وساتې. د تقوا غوښتنه دا ده چې د همسایګانو سره ښه سلوک ولرې. د تقوا غوښتنه دا ده چې د حرامو نه ځان وساتې. د تقوا غوښتنه دا ده چې په چا باندې ظلم ونه کړې. د تقوا غوښتنه دا ده چې د قتل نه ځان وساتې. د تقوا غوښتنه دا ده چې د درواغو د خیانت نه ځان وساتې. د تقوا غوښتنه دا ده چې د فساد نه ځان وساتې. نو تقوا ځکه خو د یوس د مسلمانې ټولنې د ټولنیز ژوند لپاره معیار وګرځیده، بنیاد وګرځیده، اساس وګرځیده. نو لوند نسب، د مال زیاتوالی، د اولاد د رخت، د ژبې فصاحت، خایست او د پیروانو ډیروالی د اسلام په وړاندې هغه وخت ارزښت لري. نه داسې نه ده چې دا د بې ارزښته شیان دي. مال ښه شی دی، نسب لوند نسب ښه شی دی، اولاد ډیر چې الله چاته ورکړي ښه شی دی، یو څوک د ژبې فصاحت لري ښه شی دی، خایست ښکلا دا خشری د بدن قوت دا خشری د الله نعمتونه دي، دا مطلوبی شیان دي، غوره شیان دي. خدا په حق وخت کې غوره ګڼل کیږي چې د سره تقوای کوي. څوک د ډیر خولي رنگ خاوند دي، د ډیر مال څښتن دي، د خنه سب څښتن دي، خو تقوا پکې نشته. یو څوک خپل ځان سید او هاشمی ګڼي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم قبیلې ته او د نبی اسلام اولادې ته ځان منسوب ګڼي، خو عمل یې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمل سره برابر نه دی، د هغه د لارښوونو سره برابر نه دی، اسلامي شریعت د طریقې سره برابر نه دی. په هیڅ وخت کې هغه غوره نشي کېدلی. که یو څوک د رنگ نه تور دی، او دا موږ ته ډېر ښکلی نمونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت کې موجوده ده. بلال رضی الله تعالی عنہ د نسب نه ډېر ټیټ دی، هغه غلام دی، هغه حبشي دی، او هغه د یو لري قبیلې نه دی، او د رنگ نه ډېر بدرنګه دی، خو هغه الله ته ډېر محبوب دی، هغه د الله رسول ته ډېر محبوب دی. هغې ته عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د سید او د سردار آواز کوي چې اے سردارا، اے زما سیده، هغه ته دا آواز کوي. هغه الله ته ډېر ګران دی، الله ته ډېر محبوب دی، د هغه اذان الله ته ډېر ګران دی، د الله رسول ته ډېر ګران دی. نو هغه ولې دغه مقام ترلاسه کړ؟ هغه په تقوا باندې. عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ یو مال ترون کې یا شپون و، د بدن نډیر ډنګر وچو، د رنگ نډیر تک تورو، د ور نډیر ټیټو، خو د الله رسول فرمایي چې د دغه د پښو نریواله د ته مګوري، بلکې د ایمان نه ډک زړه تحمل کړی دی. نو معنا دا شو چې اسلام موږ ته د دې غوښتنه کړی ده چې باید مسلمان په ټولنیز ژوند کې تقوا په نظر کې ونیسي. د اسلام د بنیادونو د اساسات څخه دریم اساس چې دی هغه ټولنیز عدالت دی. ټولنیز عدالت، اسلام خپل پیروان مکلف کړی دی چې په ټولنیز ژوند کې عدالت په نظر کې ونیسي. د ټولنې افراد باید د ژوند په ټولو ابعادو کې د حق لوري غوره کړي، او پریکړې باید په عدالت باندې ولاړې وي. الله تعالی فرمایي چې ولا یجرمنکم شنآن قوم علی ان لا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى. تاسو باید د قوم دښمنۍ بې عدالت مجبور نه کی. الله وایي چې تاسو عدل کوي، عادل تقوا ته نږدې دی. ځکه چې مخکې مونږ ویل چې د اسلام د ټولنیز ژوند اساس چې په تقوا باندې ولاړ دی. بل ځای کې الله تعالی فرمایي چې لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين. الله وایي چې تاسو د هغو خلکو سره چې تاسو سره جګړه نه کوي، تاسو د خپلو کورونو نه نه وباسي، یعنې په تاسو باندې ظلم نه کوي، د دین نه مني چې تاسو د هغه سره احسان وکړي. د کافر سره هم د احسان کولو امر الله کړی دی. الله وایي چې تاسو د عدل نه کار اخلي، ځکه چې الله تعالی جل جلاله عدل خوښي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا هغه موحد په اړه باندې چې کافر دی خو په اسلامي ټولنه کې ژوند اختیار کړی دی، یعنی تاسو سره اوسیږي، ولو کستا په دین او په عقیده باندې نه دی، دغه په اړه نبی علیه السلام فرمایي: الا خبردار من ظلم معاهدا، چا چې د معاهد سره ظلم وکړو، هغه څوک چې تاسو راغلی دی، ژوند اختیار کړی دی، ستا قوانین منلي دي، وانتقصه، او یا دا دی کنه چې دغه حق کم کړ، وکلفه فوق طاقته، او یا دا دی چې داسې یو کار باندې مکلف کړو چې دغه په وس او توان کې نه دی، او اخذ منه شیئا، یا دغه یو شی واغسته په ظلم او په تیری سره بغیر انتوی من نفسه، دا دی دغه خوښه نه وي. نو فانا حجيجه يوم القيامه، او زه د قیامت په ورځ باندې دغه طرف نه دعوګیر یم، زه د طرف نه دغه په اصطلاح ملګری یم. او اشار رسول الله صلی الله علیه وسلم باسمه الى صدره، نبی علیہ السلام خپل سینې ته اشاره وکړه، او به ویل چې اعلی خبردار، ومن قتل معاهدا، چاته مچاچ معاهد واجه،
له ذمة الله و ذمة رسوله چاته چې الله او رسول ذمہ کړی دا حرم الله عليه ريح الجنة نو الله تعالی جل جلاله پاغه باندې د جنت بوی هم حرام کی و ان ريحها لا توجد من مسيره 70 خريفا اگر چې د جنت بوی د اویاو کالو د مزله په اندازه باندې احساس کیږي نو معنا دا شو چې اسلام چې هغه په عدل باندې ولاړ دی رازو دریم موضوع ته چې زمنګ د ننني درس کې شامل ده هغه د اسلام د ټولنیز نظام ځانګړتیاوي دي ځانګړتیاوي چې ټولنیز نظام د نورو نه کومه ځانګړتیاوي لري اول چې ربانیت دی ربانیت دا معنا ده چې دا د سیو نظام دی چې د الهي وحي څخه سرچینه اخلي دویم چې د دې ځانګړتیا چې د عبادت دی په دې معنا باندې مسلمان چې هغه په ټولنه کې یو عمل تر سره کوي هغه کله چې خدمت کوي کو خپت په خطوګه وظیفه او دند تر سره کوي نه دا ټول د الله په خاطر تر سره کوي د چانه په دې باندې کومه شکریا او د چانه کوم د دې نه کومه مننه نه غواړي الله تعالی فرمایي قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين تو ورته پیغمبره زما بدني او زما مالي عبادت زما ژوند او مرګ لري د الله د پاره دی په دې معنی باندې چې د هر عمل کوم دی الله په خاطر کوم نو چونکه دلته سړی ستړی کیږي نه د ستړتیا احساس هم نه کوي ځکه چې هغه وی زما هر عمل د الله په خاطر دی کچا سره احسان کوم کغه په جماعت کې عبادت کوم کدا چا خدمت کوم نو هغه ټول د الله په خاطر کوم نو دا یو اړخ پکې عبادت دی بل دا چې د اسلام د ټولنیز نظام درې مزنګړتیا چې هغه کې توازن په نظر کې نیول شوی دی د اسلام په ټولنیز نظام کې د ټولنیز د ټولو افراد حقوق او مسولیتونه په متوازن ډول ټاکل شوی دی کده خځې کوم مسولیت دی یا د هغه خځې کوم حقوق دی مسولیت د مسولیت په اندازه او حق د حق په اندازه هغه تعالی تعالی جل جلاله د هغه د استعداد سره سم مسولیت ورسپارلې دي نارینه تعالی تعالی جل جلاله د هغه د استعداد سره سم مسولیت ورسپارلې دي او هغه حقوق ورسپارلې دي الله تعالی فرمایي ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف خذت هغه حقوق ته څومره چې دا هغه مسولیت دي نارینه ته هغه حقوق ته څومره چې دا هغه مسولیت دي نو دا د الله تعالی جل جلاله نظام دی چې په متوازن شکل باندې چلیږي هر چاته د هغه د استعداد سره او د هغه د مسولیت سره سم حقوق په نظر کې نیول دي د سوسیالیزم په څیر باندې د افراد او جهود او مصلحتونو په بشټ ډول ډول د ټولنې نه قرباني کوي چې د هر سره والی وي چې تاسو ټولنې ته ورکړي سوسیالیزم عقیده هم ده او نه د کپیټالیزم په توګه باندې چې د هر څه د ټولنې روالي او د یو فرد او د یو خاص ډلې په خدمت کې کیږي او هر څه د یو فرد وي او د نور خلکو دغه خدمتګاران اوسيږي د اسلام په ټولنیز نظام کې روح اومده په متوازن شکل باندې مخ په وړاندې وړل کیږي نه د يهودو په توګه ماده پرستی پکې ده او نه د نصارو په توګه باندې پکې رهبانيت ده نو دلته توازن موجود دی الله تعالی فرمایي وبتغي فيما آتاك الله دار الاخره ولا تنس نصيبك من الدنيا هغه څه چې الله درکړي په دې کې د آخرت ولټوه خو د آخرت برخه دي د دنیا برخه دي هم يروه په دنیا کې هم کاروبار کوه خو آخرت دي هم يروه نو معنا دا شو چې کاروبار هم کوه تجارت هم کوه وظیفه هم کوه دند هم کوه هیواد هم آباده وه خو لیکن عبادت هم د الله کوه ترڅو چې د الله سره دي اړیکه پرې نشي او څلورم دغه چې د ځانګړتیا چې دغه تکامل او تکافل د تکامل دا معنا ده چې په ټولنه کې مسلمانان یو دبل نواقص پوره کوي دغه په خوا کې به ودري کې تکافل به کوي کا پټولنه کې غریب وي فقیر وي مسكين وي غرزیدلې وي ناچار وي به دغه مرسته وشي نبی له صلوات و سلام د یو مسلمان ټولنې مثال د سور کړی دی چې مثال المؤمنین فی توادهم د مسلمانانو مثال په خپل منځ مینه محبت کې وتراحمهم په یو په بل باندې پر رحم کولو کې وتعاطفهم یو په بل باندې په عاطفه او مهرباني کولو کې مثال الجسد د یو جسد په څیر دی یدش تکامن هو عضو چې کله یو عضو په تکلیف کېږي نو تداعا له سائر الجسد بس هری والحمى نو دا ټول بدن چې دی هغه سر په بخوبي او په دردونه کې او په تبه کې ناارام وي د اسلام د ټولنیز نظام د ځانګړتیا اوسخه پنځمه ځانګړتیا چې دا هغه شمولیت دی د شمولیت دا معنی ده چې د افراد د ټول حقوق او مصالح ساتون کړي د مور په خېټه کې لمر د موجودیت څخه پیل کیږي تر مرګ پورې او لمر څخه ورسته د ژوند د ټول حالاتو بشپړه ساتنه او روزنه کوي معنی دا شو چې دا یو بشپړ او پورا نظام دی د جنین حقوق پکې معلوم دي چې د مور په خېټه کې دي چې کله تولو چې دغه حقوق معلوم دي د تر مرګ د مرحله پورې دا حقوق معلوم دي د بلوغ نورستا تر واده پورې د واده نورستا تر مرګه پورې دا ټول مراحل وخت په وخت باندې اسلام چره تنظیم کړی دي او دغه حقوق بیان کړی دي نو چونکی دا د سیو شامل نظام دی چې په دې کې هیڅ قسمه کمی نشته
او بل شپږم او اخرنی چې کوم ځانګړتیا د اسلام د ټولنیز نظام د هغه د اخلاق و مراعات دی. معنا دا شو چې اسلام د پاکې سپېڅلې بانزاکته او له حیا نه ډکې ټولنې غوښتنه کوي، بد اخلاقي ردوي او د منکراتو مخنیوی کوي. د هغه چا لپاره چې په ټولنه کې بې حیا عامه وي، زنا کوي، په نورو تهمت تړي، اسلام ورته تر ټولو سخترینه جزا ټاکلې ده. نورو ته په ژبه باندې او په لاس باندې او په نورو طرقو سره ضرر رسونه اسلام حرام او ممنوع ګرځولې ده. هغه چاره چې په ټولنه کې د افرار ترمن د خپګان او جداوالي لامل ګرځي هغه نه راو ګرځولې دي، لکه کنزل کول، وعده خلافی کول، غیبت کول، نمامت کول، تجسس کول، غلا کول، خیانت کول، دا شین دي چې په ټولنه کې ګډوډي او بنظمي پیخي. نو اسلام چیرې دا په کامل معنا باندې حرام ګرځولې ده. نو دا د اسلام هغه د اخلاقي د ټولنیز نظام ځانګړتیاوې دي چې دغه شپږ ځانګړتیاوې سي. راځو دا درس خلاصه کوو. په نننی درس کې مونږه په درې موضوعاتو باندې وغږیدلو. اول مونږه د اسلام پرانا کې ټولنیز نظام او پیژند چې د اسلام پرانا کې ټولنیز نظام څه ویل کیږي. نو مونږ ویل چې د اسلام پرانا کې ټولنیز نظام عبارت د هغو شرعي اصول او قواعد او قانونو مجموعه ده چې دغه پر رڼا کې انسانانو ژوند تر سره کوي او د همدې پرانا کې د بل سره اړیکې ساتي. دویمه موضوع چې مونږه په دې درس کې نن وړاندې کړه هغه دا و چې د اسلام د ټولنیز نظام اساس په چی باندې خدل شوی دی. مونږ ویل چې د اسلام د ټولنیز نظام اساس په درې شانه خدل شوی دی. اول قدم کې عقیده ده چې انسانان الله تعالی جل جلاله په ټول په عقیده باندې ټولي ترڅو د هر ډول تعصب مخه پیونسي او جګړې ختم شي، اختلافات ختم شي او ټول انسانان د یو الله بندگان شي او ټول انسانان د الله تعالی جل جلاله درلګل شو احکام او د قوانینو سره سم جنتر سرکی. نو عقیده د همدې لپاره ده چې په نورو شیانو باندې انسانان را جمع کېدی نشي. بل شی چې مونږ ویل چې د اسلام د ټولنیز نظام اساس ګڼل کېږي هغه تقوا ده. د دې په خاطر باندې چې فخر په نورو شیانو باندې هغه ختم شي او دلته د په ټولنه کې د ژوند د غوروالي او د بهتروالي اساس او لامل چې یوازې تقوا وګرځيږي او تقوا داسې یو صفت ده چې انسان نیکو چارو ته سوقي او د بدو کارونو څخه بندي. او دریم اساس چې دی هغه ټولنیز عدالت دی. اسلام په ټولو چارو کې موږ نه د عادل غوښتنه کوي. او دریم موضوع چې په نن درس کې موږ وړاندې کړله هغه د اسلام د ټولنیز نظام ځانګړتیاوې وي چې اسلام چې دی د نورو نظامونو څخه په ځینې صفتونو درلودلو سره دغه نظام چې دی ځانګړتیا لري. اول موږ ویل دي کې شپږ ځانګړتیاوې دي، یعنی د اسلام ټولنیز نظام چې دی شپږ ځانګړتیاوې لري. اول دا چې دا یو ربانی نظام دی، د الله تعالی جل جلاله د وحی نه سرچینه اخلي. دویم دا یو عبادتي نظام دی، هر څوک چې دلته عمل کوي په دې نتی کوي چې دا د الله تعالی جل جلاله عبادت دی او بندگی ده او په دې باندې الله تعالی جل جلاله ماته اجر راکوي. دریم شی چې هغه توازن چې اسلام چې دی په ټولو شیانو کې توازن په نظر کې نیولی دی، د هر چا حقوق په نظر کې نیولی دي او د هر چا مسؤلیتونه په نظر کې نیولی دي، د هغې د استعداد سره سم. او څلورم دغه چې دی ځانګړتیا چې دی تکافل او تکامل دی چې په ټولنه کې مسلمانان یو د بل لاسنیوی وکړي او یو د بل مرسته وکړي. او پنځم صفت یا پنځمه ځانګړتیا هغه شمولیت دی. او شپږمه ځانګړتیا دا ده چې دلته اسلام چې دی د ټولنې د پرمختګ لپاره او د خژون لپاره اخلاق په نظر کې نیولی دي. اخلاقي نظام اسلام ډیر زیات اهمیت ورکړی چې موږ او تاسو به انشاءالله اخلاقي نظام د یو مضمون په توګه باندې انشاءالله اخلو. نو ستاسو توجه ډیره زیاته مننه. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. تشکر.